دومره وختي به هم نه ځي چې لا طعام پوخ نه دی او ته په انتظار باندې ناست یې ورته دا کار مه کوه ځکه چې خلک مصروف دي او که تاله ټایم نه درکوي بیا به ګیلې کې خلک د کار وباسي او بل دا د حرسناکو نښه ده چې وختي ورغلی د ټایم نه دریم ادب یې دا ذکر کړو چې بې دعوته مه ځئ ولکن اذا دعیتم فدخلوا چې کله درله دعوت درکړی شي نو بیا ور داخل شئ هغه ځای د طعام ته او یا د ولیمې ته چې طعام دعوت تا ته کله نه دی شوی که هغه ولیمه ده که هغه عقیقه ده او که هغه هسې دعوت طعام دی نو بې دعوته یو ځای ته مه ځه او ځان نه توفیلي مه جوړوه څلورم ادب یې دا ذکر کړو فاذا طعمتم فانتشروا چې کله م خوراک وکړو بیا خورېږئ بیا مه پاتې کېږه چې بیا ډډه دې لګولې ده او بیا خاص کر پنځمه خبره یې ذکر کړله ولا مستأنسین لحدیث دلته هغه فعل حذف و معنا ده د لا تمکثوا مستأنسین لحدیث مه یې سارېږئ چې تاسو شوق او مینه کوونکي یې د پاره د خبرو چې بس خبرې دي او ګپ شپ دی او ناست دی دیو جناب عائشه رضی الله عنها فرمایل وای دا جمله چې د ولا مستأنسین لحدیث دا د هغه ناراستو پرد کې ده چې په ځای کې به دعوت وخوري بیا به ناست دي بیا د پاسېدو نه وي قلارې به بیا ډډه والي او ځان به چې کوم دی وي درون کړی د دې وجه دا ده چې دې د خلکو وخت بربادوي خپله خو اوزګار دی خپل وخت خو برباد که او د نورو خلکو وختونه هم لګې دی بربادوي بیا اخره کې فرمایلی او علت یې دې ذکر کړی ان ذلکم کان یؤذي النبي فیستحیی منکم د دې آدابو لحاظ ولې وکئ ځکه دا تکلیف ورکوي نبي ته هغه حیا کوي ستاسو نه نو چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تکلیف ورکو کوم تاسو ګورو هر چاته دا تکلیف ورکوي چې داسې مصروفه ورځي چې ستا دومره ډېر میلمانه ولیمه دا دعوت طعام دی کور والا اکثر ستړي کړه هغوی چې دا میلمانه لاړ شي چې دا بوج کم شي ځکه هغوی ته وروسته هم ډېر کارونه سنبالولي ځکه دا نبي صلی الله علیه وسلم د حیا د وجې نه هغه میلمنو ته څه ویلی نه شو وته ننوته کور ته الله د ایتونه نازل کړي چې الله خو حیا نه کوي والله لا یستحیی من الحق الله خو د حق ویلو نه حیا نه کوي معنی چا نه شرمیږي نه یریږي الله رب العالمین د چا نه اوس بل ادب ذکر کوي شپږم واذا سألتموهن او کله چې تاسو څه غواړئ د دې زنانو نه متاعا سامان عام سامان غواړئ د دنیا یو څیز هغه په کار شه او ته چا ولېږلې د ولیمې دعوت دی یا طعام دعوت دی چې ورشه کور نه څه لوښی یا څه شی راوړه نو دننه خو زنانه دي د زنانو ځای ته مه ورځه بغیر د ضرورت نه فاسألوهن نو غواړئ د دې زنانو نه دغه څیز د سامان تي وغواړئ من وراء حجاب اخوا د پردې نه ګوره د پردې نه اخوا چې ته یو څیز غواړې په کور کې دننه زنانه دي خو اواز خو به کې که نه او زنانه هم تا ته وایي چې څه پکار دي بیا به ته وایي دا څیز پکار دی راکړه نو معلومه شوه چې د ضرورت په وخت کې زنانو سره خبرې جایز دي دا ضرورت دی بس د ضرورت په بنا باندې ته چا ولېږلې ورشه هلکه څه شی راوړه نو ته به د پردې نه اخوا هغه څیز غواړې دې کې علماوی مسله هم داخله ده واذا سألتموهن متاعا دلته خو سامان یادوي خو که د دین مسله هم تپوسې د یو زنانه نه لکه عائشه رضی الله عنها د امت مور ده د نبی علیه السلام ټولې بیبیانې د امت میندې دي خو غټ غټ صحابه به راتله د مسایلو تپوس به یې کوو تابعین به راتله د مسایلو تپوس به یې کوو نو د پردې نه اخوا به یې کولو دا نه وه چې بس نیغ به را روان و چې زه هسې دا د امت مور ده نو نه دا یاد ساته ده پرده د الله حکم دی دې وجې نه دا بعضې خلک وایي که نه زموږ زړونه ډېر پاک دي او ولې پرده وکړو دا د نبی علیه السلام کور دی دا خو یقیني پاک خلک دی الله یې په قرآن کې صفت کړی دی نو دوی ته ولې الله رب العالمین دا خبره معاف کړې ده چې خیر دی تاسو پرده مه کوئ ځکه تاسو پیغمبر بیبیان یې او بله دا ده چې هسې هم د مسلمانانو میندې یې نو میندو ته خو څوک په بد نظر نه ګوري او بیا صحابو په شان پاک خلک د هغوی په زړه کې هم څه خبره نه راتلله د نبي علیه السلام بیبیانو ته
خو بیا ورته الله فرمایي د نبی بیبیانو ته پرده به کوئ او د صحابو په شان پاکو خلکو ته الله وایي چې تاسو به د نبی صلی الله علیه وسلم کور ته بغیر اجازه ته نه ورځئ او چې څه غواړئ پردې نه به اخوا ودرېږئ نو ولې ما ورته د صحابو نه ډېر پاکي اوسه او زمونږ زنانه ولې د نبي علیه السلام بیبیان نه ډېر اوچتې دي چې ته نه مړه خیر دی پرده نشته دا بعضې سړی به دا لکان لوفران د یو کس سره به یارانه دوستانۍ کور منځ ته به رانه باسي وایي ده ته ما رور ویلی یا د الله بنده دا د رور نه دی دا شرمخ دی دا رور به ډېر زر دشمن شي چې ته دا کارونه کوې رورولي دي د بیټک او د دروازې نه بار بار ساته بیټک پورې محدود ساته په کور کې دننه چا سره ورورولۍ نه مه کوه چې شرعي پردې ورته ماتې لګي د الله حکمونه ورته ماتې د الله رب العالمین حکمونه چې دې ماتول الله به دې پریشانه کړي د یاد ساته د الله رب العالمین حکمونه مه ماتوه د دې رعایت وکړه د دې حدودو پابندي وکړه دا خو د الله قانون دی دا خو زموږ خپله خبره نه ده چې ته مړه مولا به لګیایي که نه دا مولیانه سي لګیا دي مولا نه دی لګیا الله لګیا دی الله خبره کوي انس رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم لس کاله خادم پاتې شوی او چې کله مور راوستو ام سلیم رضی الله عنها نو دی د لسو کالو ماشوم ویله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه د وړوکوالي لس کال نه خدمت کو کور ته وطن نه وطن بچی په شان ته کور کې رالوي شي خو هغه فرمایي چې دا آیتونه نازل شو انس رضی الله عنه فرمایي او زه د نبی علیہ السلام کرتلم سکار پسې څنګه ورنوتم نبی علیہ السلام راته आवाज وکړ انس ودرېږه یو خپه مې په درشل دننه وبله باره ودرېږه چې دننه رانشي بس د الله حکم راغی نور بس تا دا وتل ننوتل بند شو اگر که ته مونږ کروړو کې رالوی شوی زمونږ بچي په شان دی اوس به د پردې نه خوا اجازت اخلي او دننه به کور ته نه راننوځي زما بیبیانې به تا نه ستر کوي وګوره ورته د نبي علیه السلام بیبیانو د بچي په شان ته رالوی کړی دی وخت عمر یې کم دی خو انس رضی الله عنه نبی علیه السلام خپل کور ته نه پرېږدي نو دې وجې نه دا د شریعت حدود دي دا زمونږ خپلې جوړې شوي خبرې نه دي چې دې کې به زه خپله خوښه چلوم ته به پکې خپله خوښه چلې دې کې به خپلې خوښې نه چلې نو الله رب العالمین فرمایي وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ او کله چې تاسو څه غواړئ د دې زنانو نه متاعا څه سامان فاسألوهن نو سوال کوئ د دې زنانو نه منوي غواړئ ته من وراء حجاب اخوا د پردې نه من وراء حجاب که علماء دا فایده لیکلې ده چې په کور باندې د کور مخې ته چې کوم دی دروازه جوړول پکار دي او دغه رنګه پرده لګول پکار دي چې زنانو مخې ته چې کوم دی پرده وي دا ضروري خبره ده ځکه وایي من وراء حجاب ذالکم اطهر دا کار ډیر پاکونکی دی لقلوبکم ستاسو د زړونو دپاره وقلوبهن او دپاره د زړونو د دې زنانو ګوره دلته خو مراد دي د نبي علیه السلام بیبیانې هغوی زړونه خو ډېر پاک خو بیا په دې کې داخل دی ټول امت دې سره زړه پاکي چې یو انسان دی چا کر آزاد نه ننوځي نارینه دی او پردې نه خو آواز کوي څه ضرورت چې یې څوک ولیږي یو کار پسې او زنانه هم د پردې نه اخوا یو سوال جواب وایي نو دې کې د زنانه زړه پاک شو د هلک زړه پاک پاتې شو د سړي نو معلومه شو چې پرده دې لرې کړه او مخامخ خبرې شو بیا خو زړه پاک نه پاتې کېږي بیا خامخا شیطان خپل کار کوي که شیطان خو هلته نفسانی خواهشات خو انسان سره لګېدلي شیطان یې راپاروي ځکه الله رب العالمین فرمایي دې سره به دې زړه پاکي معلومه شو پردې باندې چې د پردې د حکم تابعداري دې کوله نو هله به دې زړه پاکي ګوره دا نه چې ته زه به بې پردګي کوم او زما زړه پاک دی ستا زړه سم ګنده دی الله وی پرده وکړي نو زړه به دې پاک شي الله رب العالمین فرمایي زنانه دې په پرده کې هله به د دې زړه پاکي او سړی به پردو کورون ته ننوځي نو هله به یې زړه پاکي معلومه شوله چې زړه هله پاک پاتې کېږي چې کله دا مخلوط ماحول نه وي چې کله ماحول مخلوط دی سړي او زنانه ګډوډ که په کورونو کې دی او که په بازارونو کې دی او که په هر ځای کې یو مخلوط ماحول دی نو دې سره زړونه ګنده کېږي زړونه پاک نشي پاتې کېدلی دا دروغو دعوې دي د خلکو زموږ زړونه پاک دي چې ستا زړه پاک وي دا ګنده کارونه به دې نه کولی
او ته چې دا ګنده کار کې او د شریعت خلاف کې دا بې پردګي کې دا بې حیي کې خو زړه ګنده دی که نه دا په دې دلیل دی د خولې په دعوو کار نه کېږي وما كان لكم ان تؤذوا رسول الله دا اوس اووم ادب دی وما كان لكم ندي جایز تاسو دپاره دا ادب خاص دی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې چې ګوره داسې یو کار مه کوئ چې نبي له ضرر ورکوي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تکلیف ورکوي د دې نه ځان وساتئ هر هغه کار نه ځان وساتئ چې پیغمبر پې خفه کېږي ځکه الله فرمایي وما كان لكم ندي جایز تاسو دپاره ان تؤذو چې تاسو تکلیف ورکوئ اذی ورکوئ رسول الله د الله رسول ته داسې یو کار چې نبي پې خفه کېږي پریشانه کېږي نو نبی له تکلیف مه ورکوئ هغه کار مه کوئ د هغې نه ځان وساتئ دې وجې نه څومره نواهي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثو کې ذکر کړي دي د هغې نه بې ځان ساتل پکار دي ځکه نبي پې خفه کېږي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اذی مه ورکوئ دا ادب دی د نبي او اتم ادب دام خاص دی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې ولا ان تنکحوا ولا او ندی جایز دا ان تنکحوا چې په نکاح باندې والی تاسو ازواجه بیبیانې د نبي من بعده رستو د وفات د نبی علیه السلام نه ابدن هیڅ کلام د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد دلته مفسرین لیکلي من بعده من بعد موته ځکه موت خو په ټولو پیغمبرانو راځي پر رسول الله صلی الله علیه وسلم هم راغلی ابو بکر صدیق رضی الله عنه په اولني تقریر کې ویلي نبی علیہ السلام ته مو فرمایل الله در باندې عمر لیکلی او راغو پارچه یې لیکلی او په بیان کې مو فرمایل صحابو ته چې تقریر کوو خطبه کوله چې الا ان محمدا قد مات یقینا محمد صلی الله علیه وسلم وفات شو نو کله چې عام خلک وفات کیږي او زنانې عدت تیر کی نو عدت نه بعد خو بله نکاح کولی شي کنه خو د نبي بیبیانو سره به نکاح نه کوی هغې سره نکاح حرامه ده ولی حرامه ده د دې وجه دا ده چې دا امهات المؤمنین دي دا خو د امت میندې دي که نه او مور سره خو نکاح حرامه نو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نکاح کې راغلی ده دا په امت باندې حرامه ده ځکه دا د امت مور ده دویمه دا ده چې بیبي چې د چا په نکاح کې د آخري خاوند د هغې سره په جنت کې نو دا بیبیانې به چونکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په جنت کې هم ملګري وي او دې دپاره خو چې په جنت کې دا ملګرتیا د بیبیانو غوښتله دې دپاره خو نبي علیه السلام ته بیبیانو ویلي چې موږ له طلاق مه راکوه اگر که خیر دی زموږ د خرچه هم کمه خوراک دې نه خیر دی هغه خپل نمبر هم سوده رضی الله عنها پرېښود ای د الله نبي ما د شپې هغه د قسم په نمبر کې مه راوله خیر زما عمر اوس ډېر خو دې دپاره چې ستا په نکاح کې پاتې شم او بیا په جنت کې سره ملګری یم دا په جنت کې هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانې دا دې دلیل دی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ټول ازواج مطهرات بیبیانې د نبی صلی الله علیه وسلم د امت میندې امهات المؤمنین ټولې جنتۍ دي دا د جنت بیبیانې هغه خلک ډېر بدبخته دي ظالمان د یهودو اولاد د یهودو روحاني اولاد دي د عبدالله ابن سبا یهودي چې هغوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په بیبیانو پسې کنځل کوي کتابونه یې ته ډک کړي خرافات ویې لګي تقریرونو کې د دې ګنده خبرو اظهار کوي لګي دغه پلیت خلک دی دغه رنګه دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم احترام او شرافت هم دی چې د نبی بیبي دا په نکاح باندې بل څوک نه اخلي دې کې د هغې احترام او عظمت ته اشاره ده ان ذلکم یقینا دا کار کان عند الله دا دې د الله په نسبت باندې عظیمه ډېر لویه ګناه لویه ګناه معنی ډېر غټ ناکاره کار دی د دې نه به ځان ساتي اوس الله رب العالمین یو بله خبره کوي د دې مخکې آیت سره متعلق دی د آیت مختصر آیت ګوره چې دې مخکې آیت کې کوم منهیات بیان کو چې د دې کارونو نه ځان وساتئ ته بیا هم دا کار کې او یا تا ته الله وایي دا کار وکړه او ته نه کې یعنې مخکني آیت نه ته خلاف کې عمل پې نه کې نو الله رب العالمین فرمایي که دا مخالفت د دې مخکې آیت که تا پټو کو که ښکاره زه در باندې خبر یم ګوره
د الله رب العالمین د حکمونو مخالفت مکوا مې پټ کوا او مې ښکارا کوا ځکه الله دیني ان تبدو شیئا که ښکارا کوئ تاسو یو څیز او تخفوه یا تاسو پټوئ فإن الله یقینا الله کان بكل شیء علیما هغه دې په هر څیز باندې پوهه الله رب العالمین کو ګناه په پټ ځای کې کیږي او که په ښکاره ځای کې کیږي الله رب العالمین په عالم دی ځکه بكل شیء علیم دی کنه په هر څیز باندې پوهه دی نو دې کې اشاره دی ته الله رب العالمین به درله سزا درکوي وره د الله رب العالمین دا احکام غب مګنئ دا ټوکې ټقالې مګنئ بلکې دې رعایت کوئ دا آیت د سر نه ګورئ یا ایها الذین آمنوا یا ایمان والاو لا تدخلوا بیوت النبی مداخلېږئ کورونو د نبی صلی الله علیه وسلم ته الا ان یؤذن لکم مگر دا که اجازت وکړی شي تاسو ته الی طعام د یو طعام دپاره غیر ناظرین اناه نه به انتظار کوونکي د پخلي د خوراک د هغې ولکن اذا دعیتم لیکن چې کله درله دعوت درکړی شي فادخلون بیا ورداخل شئ فاذا طعمتم نو کله چې تاسو خوراک وکړو فانتشروا نو بیا خواره شئ ولا مستأنسین لحدیث او مې سارېږئ چې شوق کوونکي یې د پاره د خبرو ان ذلکم یقینا دا کار کان یؤذی النبی دا تکلیف ورکوي نبی صلی الله علیه وسلم ته فیستحیی منکم نو هغه حیا کوي ستاسو نه او دا درته نشي ویلی چې زه وځئ زما د کوره والله الله چې دی لا یستحیی من الحق هغه خو حیا نه کوي د حق د بیان نه واذا سألتموهن او کله چې تاسو څه غواړئ د دې زنانو بیبیانو نه متاعا څه سامان فاسألوهن نو سوال کوئ د دوی نه او غوښتنه ترې کوئ من وراء حجاب اخوا د پردې نه ذلکم اطهر دا کار ډېر پاکونکی دی لقلوبکم د پاره د زړونو ستاسو وقلوبهن او د پاره د زړونو د دې بیبیانو وما كان لكم او ندی جایز تاسو د پاره ان تؤذوا رسول الله چې تکلیف ورکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هغه خفه کوي ولا ان او دام جایز ندی ان تنکحوا چې تاسو په نکاح باندې واخلئ ازواجه بیبیانې داغه من بعده رستو د وفات داغنا بدن هیڅ کله ان ذلکم یقینا دا کار کان عند الله عظیما دا دې د الله په نسبت باندې ډېر لوی ګناه او لوی ناکاره کار دی ان تبدو شیئا که ښکاره کوئ تاسو یو څیز او تخفوه یې پټوئ فإن الله یقینا الله کان بكل شیء علیما هغه دې په هر څیز باندې پوهه ذات